سلیمان علیہ السلام اللہ تا سوالو کو یا اللہ وی مال اجازت راکا ما تا اجازت فرمائے چی زستا دے ټول مخلوق لروٹے ورکم. اللہ جل جلالہ وی یو کالا پوری چی روٹے ورکم. اللہ تعالی ورطا او فرمائے سلیمان علیہ السلام ستا دمر طاقت نشتا. نو بیا سلیمان علیہ السلام ویل اللہ ویل دے او شپگو میاشتو اجازت خوراکا. اللہ پاک ورطا فرمائل طاقت دی نشتا. بیا ورطا خیر کیو فرمائل ویل دے یو رز اجازت را تراکا. نو اللہ تعالی ورطا فرمائلی وی دے یو رز طاقت دیم نشتا. ویل اللہ ویل دے یو ٹیم اجازت خو خامخارا کا. اللہ تعالی ورطا فرمائل زہ اجازت دے درتا تیارے شروع کا. سلیمان علیہ السلام شروع فرمائلا او یو میاشت پوری پخلی شروع شو. گڑان او غیان او اوخان لالیگی چرگان لالیگی او پا دسترخان باندی پخشی بیا چولے کیگی. او سلیمان علیہ السلام تا اللہ ہوا تابع فرمائلی دا. ہوا پہ مسلط شوا. ہوے پہ لگولو اگا پہ لگی گیا لگیا دے چلی گی. دا پخشی بھی جے کم دینو نہ یخیگی او نہ سخاکیگی او نہ سخاکولو تورکی. خیستہ تر و تازہ پراتری مزیدار دا اللہ مہربانی دا دیکھی چے دا گور سخاکیدو تم نپریدی او دا سی یخیدو تم نپریدی. او لگیا دے یو لوی د میاشتو په مسافت باندې یو لوی دسترخان غوړېدلی دی. په میاشتو مزل بچو شو نو هغه دسترخان نه خلاصېدو. دومره دسترخان یې غوړولی دی. دسترخان ډک شو. الله تعالی ورته وفرمیل زما مخلوق درې قسمه دی. یو د سمندر والا دی. یو تاسو سره چې کوم دی نو په ځمکه اوسېدونکي دي. او یو د هوا مخلوق دی. نو کم مخلوق لمخ کې ملمستیا ورکې. نو سلیمان علیہ السلام ورته او فرمایل دا د هوا مخلوق هم را سره بلد دی او دا د ځمکې اوسېدونکي مخلوق هم را سره بلد دی. او ملمانه مخلوق پکې ډېر زیات چې ملمانه دي نو هغه د سمندر والا دا مخلوق دی. نو اول د سمندر والا دی مخلوق لدا روټه ورکوم. نو بس اللہ جل جلالہ یو کب تا او فرمائلی فرشتہ ورطا رو لے گلا یا پس ذریعی باندی یا ورطا الہام اللہ تعالی او فرمائلو. یو کب روت او دے دسترخان پا یو سر خلقی خو پا لگ وقت کتے ندی بل سر دب بحر وط آٹول یو نوالک. نو دا کب ورطوی چی حل من مزید نور شتا دے. نو سلیمان علیہ السلام ورته فرمایل په میاشتم چې کم پخلې کړه واخو تا په یو نوالک. وای سلیمان علیہ السلام الله دومره مهربان دی چې مال داسي د وخت دریزل چې کم دی راکې او مال دغه رنګ نوړې ترغی پورې راکې چې درکمه پورې زم موړ شوی نه یم. نن استعمال مشم په نیمه کې د پری خودلم په نیمه خېټه پاتې شم. خودل د صدا یو خبره کوم چې د خدای رحمانیت ته وګوره او رحیمیت ته وګوره. سلیمان علیہ السلام سوال کړي وو ویل الله ستا مخلوق له روټه کوم چې کله اوخرونی وونو الله تعالی ورته اون فرمایل سلیمان علیہ السلام ابرکوا ودرېګا دا اوخ بستا ملموي ګډي چې کله رانی وونو ورته الله تعالی اون فرمایل چې ودرېګا. چې کله غویرانی وونو الله تعالی ورته اون فرمایلی چې ودرېګا. سلیمان علیہ السلام دا ستا ملمانه دي. نو ته دې دومره مخلوق ته وګوره چې دا مخلوق باندې د الله مهرباني سونه ده. نو دا الله د مهربانه اندازه نشته. دا الله د رحیمیت او رحمانیت اندازه نشته.